چو میکاتل یو کاسو هغه ځن قدمو خلک ورته لګیا وو چې ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ودی ورته چې ګرنۍ ټول لړکا او ساره کا او هیلپ او مړه وی ولا ودا کې لګیا وو خلک ورته لګیا وو چې کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله. ودا چې کوم نو مغزې په ولا کې تي ساته وخته او مړ شو. نو ملګرو داسې سوچ وکړئ چې په ولا کې درنه سا ووځي او دا د نصیب شي چې ولا نو په هغه دنیا کې مو بیا څه انجامې په قبر کې به بیا څه کوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه یم جنید افریدی د ستاسو خوږ ورور. ملګرو امید لرم چې ټول ملګري به روغ او جوړ او د ژوند په موضوع کې به وي. ملګرو زما نن ټاپک پبجی گیم باندې دی. پبجی گیم چې نن سبا هر څوک کوي چې څوک ګوري بس ورنه ګرنیټ ورلړه کا وی وشته میل پر کا ساو دا او اپډیټ پکې هوا ته هاو دا. ملګرو زه درته یو خبره کوم، داسې چلو چې زه پیشاب پیښور ته تللی وم، زه او ماما جان مې، نو مونږ چې کله هغه خپل کار ختم کړلو واپس راتللو په بی آر ټي کې، د کم میټرو بس چې ورته وایي خلک بی آر ټي، په دې کې راتللو. نو د ماما سره مې یو کس په ګپ شو، ګپ شپ یې ورسره لګولو که نه داسې ښه یو جوړ هغه دغه جنید افریدی مې ویډیوګانې کتلې. نو زه ما سره وکړم څنګه یې ښه جوړې بیا ورسره خپل تعارف وکړو، راته ویلې چې تا په جی ګیم باندې ویډیو جوړه کړې وه ماشاءالله او ډېر داسې کرار کړه، ډېرې ښې خبرې راته وکړلې. هغه ما ته وویل چې زه درته یو ویډیو وښایم په موبایل کې. لاړو فایل مانیجر لاولته په هغه په ویل سو دغه ډېر شی نه کړل په هغه کې ولګوله. نو چې ومې کتل یو کس و هغه ځن قدم و، خلک ورته لګیا وو چې ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ودی ورته چې ګرنۍ ټول لړکا او ساره کا او هیلپ او مړه وی ولا ودا کې لګیا وو خلک ورته لګیا وو چې کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله. ودا چې کوم نو مغزې په ولا کې تي ساته وخته او مړ شو. نو ملګرو داسې سوچ وکړئ چې په ولا کې درنه سا ووځي او دا د نصیب شي چې ولا نو په هغه دنیا کې مو بیا څه انجامې په قبر کې به بیا څه کوئ. مونږ چې کله مونځ کوو، مونځ وکړو، نو دعا کې دا وایو چې یا الله پاکه مونږ چې کله وفات کیږو په ځن قدم په وخت کې زمونږ په خوله باندې دا کلمه جاری وساتي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. دا وایو او که نه وایو. نو لکه اوس اسې تاسو له خبره کومه چې دا مو نصیب شي دغه چې ولا نو خامخا به مو انجام مو ډېر بد وي. هغه کس ته بیا ما وویل مل دا انټرنیټ کې فیسبوک یوټیوب مل دا د چا په پیج کې دا راکپل کړې ده کې نجینا شي نه وروره چې زه دروغ نه یم چې دا ما راکپل کړې نه شي دا زما کزن دی. نو اوس ملګرو الله عالم چې د ماما زوی وخیلو د تره زوی وخیلو د تره زوی چې هر شی وخیلو لکه کزن تره زوی ته هم ویلی شي، ماما زوی ته هم ویلی شي او د تره زوی ته هم ویلی شي. نو اوس چې هغه هر یو خیلی نو ویلی چې دا دغه کزن ده او شیدا مون نت لا نور کو شیدا غوسه مون د پاره دی او بیزتی خبره ده چې وګوره تاسو داسې فیملی کې او دغه سیکنه په جی. نو ملګرو ما ته خپته ده په دغه یوړ به ما ته کنزل هم کیږي خو د هر چا خپل ایمان دی. زمانه به په د پب جی پلیران هم خپه کیږي خو خپه کیږي ما زه به حق وینا کوم، ما حق وینا کړی ده او کوم به یې. نو ملګرو داسې نه چې زه ګیم نه کوم، نه زم ګیم کوم خو داسې هیل کلیم ریزنګ دا کله ویوټو هغه هم کله چې کله زه فارغ وم فارغ چې وم نو بیا زه لسې لږ شان وکړم. نو زه نه کوم ما ډېر ټایم سټوري له وخت کې. نو ملګرو لکه دغه پب جی ګیم ما کوئ زه خو یې ځانې نه کوم او بل دا چې څوک یې راته نه ما هم اخلي نو ما باندې بده لګېږي ځکه چې دا پب جی ګیم او ګره سو پیری پکې ما کار هوا تا لکه خلک وایي چې اوسې تي یا خوا کړې دغه او دغه کنه خو یو پیری کې بے غرمتی شوې ده نو بیا نه وي. دغه پب جی گیم ما کوي ښه گیم نه دی
او ملګرو نور چې چاته مې لام خوشاله او بل دره هم لره کې اجازه دی له الله په امان.